بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Kausar Technologies. I am Waila Kausar. This is session 18 of Complete Java Masterclass. په نننۍ جلسه کې راځو په لاجیکل آپریټرز باندې خبرې کوو، لکه څرنګه مو چې په تېره جلسه کې په اریتمیتیک او همدارنګه ریلیشنل آپریټرز باندې خبرې وکړې. نو مخکې له دې چې نوموړې جلسه وګورئ، تاسو ته زما جدي سپارښتنه دا ده اوولسمه جلسه په ډیټیل سره وګورئ. لاجیکل آپریټرز له هغه آپریټر څخه عبارت دي چې د کمپاوند کنډیشن د چک کولو لپاره استعمالیږي. یعنې کله چې موږ غواړو په جاوا پروګرامنګ لانګویج کې کمپاوند کنډیشنز چک کړو، له لاجیکل آپریټر څخه استفاده کوو. جاوا پروګرامنګ لانګویج کې لاجیکل آپریټرز په درې ډوله دي: لاجیکل اینڈ، لاجیکل آر، او همدارنګه لاجیکل ناٹ. لاجیکل اینڈ آپریټر په نوموړي سمبول سره ښودل کیږي، لاجیکل آر آپریټر په نوموړي سمبول سره ښودل کیږي، همدارنګه لاجیکل ناٹ آپریټر په نوموړي سمبول سره ښودل کیږي. لاجیکل اینڈ آپریټر له هغه آپریټر څخه عبارت دی چې د ټولو کنډیشنز په ټرو کېدلو سره ټرو ریټرن کوي، خو که چیرته یو کنډیشن هم فالس شي بیا فالس ریټرن کوي. لاجیکل آر آپریټرز له هغه آپریټر څخه عبارت دی چې د یو یا له یو څخه زیات کنډیشنز په ټرو کېدلو سره ټرو ریټرن کوي، خو که چیرته ټول کنډیشن فالس شي بیا فالس ریټرن کوي. لاجیکل ناٹ آپریټر له هغه آپریټر څخه عبارت دی که چیرته والیو ټرو وي فالس ریټرن کوي، که چیرته والیو فالس وي ټرو ریټرن کوي. یعنی د ټرو په مقابل کې فالس ریټرن کوي او د فالس په مقابل کې ټرو ریټرن کوي. راځي اگزامپل ته، تر څو تاسو وکولی شئ د لاجیکل آپریټرز په مفهوم باندې په ښه مینر سره پوه شئ. په نوموړې برخه کې سمپل وریبل اخلي، انټ اے از اکول ټو 10، انټ بی از اکول ټو 5، همدارنګه انټ سی از اکول ټو 10. راځو په نوموړې برخه کې سمپل لیکو سیس اوټ آف لاجیکل اینڈ آف کنډیشن لګوو. فرسٹ کنډیشن فار ایگزامپل اے لوی له بی څخه، او همدارنګه اے مساوي له سی سره. لکه څرنګه چې موږ یادونه وکړه، لاجیکل آپریټرز په هغه وخت کې استعمالیږي کله چې موږ غواړو کمپاوند کنډیشنز ایوالویټ کړو. لکه څرنګه چې په نوموړې برخه کې زموږ سره دوه کنډیشن دي، اے لوی له بی څخه، همدارنګه اے مساوي له سی سره. په نوموړې برخه کې مو لاجیکل اینڈ آپریټر استعمال کړی. لاجیکل اینڈ آپریټرز هغه آپریټر دی چې د ټولو کنډیشنز د ټرو کېدلو په حالت کې ټرو ریټرن کوي، که چیرته یو کنډیشن هم فالس بیا فالس ریټرن کوي. لکه څرنګه چې زموږ سره په اے کې 10 قیمت سټور دی، په بی کې 5، او همدارنګه په سی کې 10. په نوموړي وخت کې اے لویه له بی څخه ده، ځکه په اے کې زموږ سره 10 قیمت سټور دی او په بی کې 5، چې لومړی کنډیشن زموږ سره ټرو دی. راځو دوهم کنډیشن چې کوو، اے مساوي له سی سره. لکه څرنګه چې په اے کې زموږ سره 10 دی، او همدارنګه په سی کې زموږ سره 10 دی، یعنی دوهم کنډیشن هم زموږ سره ټرو ایوالویټ کیږي، چې په نتیجه کې زموږ سره ریسپانس دی ټرو، ځکه زموږ سره دواړه کنډیشن ټرو دي، اے لویه له بی څخه، همدارنګه اے مساوي له سی سره. راځو لاجیکل آر آپریټر ته. سمپل لیکو سیس اوټ آف لاجیکل آر آف، په نوموړې برخه کې سمپل کنډیشن لیکو، اے لویه له بی څخه، آر اے مساوي له بی سره. لکه څرنګه چې موږ یادونه وکړه، لاجیکل آر آپریټر په هغه وخت کې ټرو ریټرن کوي کله چې له ټول کنډیشن څخه یو یا له یو څخه زیات ټرو ایوالویټ شي، خو که چیرته ټول فالس ایوالویټ شي بیا د نوموړې آپریټر نتیجه زموږ سره فالس ده. راځو لومړی کنډیشن چې کوو، اے لویه له بی څخه. لکه څرنګه چې اې لویه له بی څخه ده، ځکه په اے کې زموږ سره 10 قیمت دی او په بی کې زموږ سره 5، لومړی کنډیشن زموږ سره ټرو ایوالویټ شو. دوهم کنډیشن ته راځو، اے مساوي له بی سره. لکه څرنګه چې اې نه ده مساوي له بی سره، ځکه په اے کې زموږ سره 10 قیمت دی او په بی کې زموږ سره 5، دوهم کنډیشن زموږ سره فالس شو، خو بیا هم زموږ سره نتیجه څه ده؟ ټرو ده، ځکه ټرو ده په لاجیکل آر آپریټر کې باید زموږ سره یو یا له یو څخه زیات کنډیشن ټرو ایوالویټ شي. که چیرته ټول کنډیشن ټرو ایوالویټ شي بیا هم زموږ سره نتیجه ټرو کیږي،
خو که چېرته ټول کنډیشن فالس ولویل شي بیا زموږ سره نتیجه فالس کیږي. راځو لاجیکل ناٹ ته. په سمپل مینر سره سیس آؤٹ آف لاجیکل ناٹ. په نوموړې برخه کې سمپل کنډیشن لګوو اے ناٹ ایکوال ټو بی. لکه څرنګه چې موږ یادونه وکړه لاجیکل ناٹ آپریټر هغه آپریټر دی چې د ټرو په مقابل کې فالس ریټرن کوي او د فالس په مقابل کې ټرو ریټرن کوي. لکه څرنګه چې په نوموړي کنډیشن کې اے نه ده مساوي له بی سره چې په نتیجه کې زموږ سره ریسپانس کیږي ټرو، ځکه په اے کې زموږ سره 10 قیمت دی او په بی کې زموږ سره 5. راځو اپلیکیشن رن کوو. راځو نوموړې برخه سکرول کوو. لکه څرنګه چې تاسو وینئ آوټپوټ یې موږ ته پلاس راکړ، لاجیکل اینډ ټرو، لاجیکل آر ټرو او همدارنګه لاجیکل ناٹ ټرو. اوس راځو په نوموړې ټولو کنډیشنز کې څه چینجز راولو تر څو فالس والیو ریټرن کړي. په نوموړې برخه کې لاجیکل اینډ ته راځو. یوازې یو کنډیشن فالس کوو، ځکه د یو کنډیشن فالس کولو سره هم لاجیکل اینډ آپریټر فالس ریټرن کوي. په نوموړې برخه کې سمپل ورته لیکو اے ناٹ ایکوال ټو سی، چې په نتیجه کې زموږ سره ریسپانس کیږي فالس. راځو دوهم، زموږ سره لاجیکل آر دی. په نوموړې کې راځو ټول کنډیشن فالس کوو، ځکه د ټولو کنډیشن په فالس کولو سره لاجیکل آر آپریټر فالس ریټرن کوي. لکه څرنګه چې زموږ سره دوهم کنډیشن فالس دی، راځو یوازې لومړی کنډیشن فالس کوو، چې په نتیجه کې به زموږ سره ریسپانس وي فالس. همدارنګه راځو په لاجیکل ناٹ کې د بی په ځای سی لیکو تر څو فالس نتیجه موږ ته په لاس راکړي. د هغې څخه وروسته راځو اګین اپلیکیشن رن کوو. تاسو وینئ چې موږ ته یو آوټپوټ په لاس راکړ، لاجیکل اینډ فالس، لاجیکل آر فالس او همدارنګه لاجیکل ناٹ فالس. راځو د نوموړې جلسې په پای کې تاسو ته یو کوچنی نوټ درکوم، هغه دا چې ریلیشنل آپریټرز او همدارنګه لاجیکل آپریټرز په کنډیشنل سټیټمنټ کې استعمالیږي. دا چې کنډیشنل سټیټمنټ څه تویل کیږي نوموړي ته مه په اندېښنه کې کیږئ، انشاءالله په راتلونکو جلسو کې په ډیټیل سره وایو. صرف دومره زده کړئ چې لاجیکل آپریټرز او همدارنګه ریلیشنل آپریټرز په کنډیشنل سټیټمنټ کې استعمالیږي. اینډ آف دس لیکچر. تھینک یو فار واچنګ.